أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, I'm Staff Teacher Engineer Kalimullah, Director Brad Future Institute Batkhela Malakand حاضرم ستاسو سره د اپریټینګ سیستم د لیکچر نمبر 15 کوم چې مونږه د اپریټینګ سیستم د لرنینګ یو سیریز شروع کړی دی. په هغې کې دا 15 نمبر لیکچر دی. په دې لیکچر کې به مونږه د اپریټینګ سیستم چې کوم ادر رولز اور فنکشن دي په هغې کې دویم نمبر فنکشن مونږ وایو او هغه دی په ننني لیکچر کې یوزر انټرفیس. یوزر انټرفیس څه شی دی؟ It is a function of operating system that it provides connectivity to the user to use the computer. دا د operating system یو function دی، دا د یو هغې اهم کردار دی چې دی کنیکټیویټي پرووایډ کوي یوزر ته چې دا کمپیوټر دی یوز کی. مطلب د دې خبرې دا دی چې دې موږ د ایکسپلینیشن داسې کوو چې موږ د دې کمپیوټر سره خبرې کوو. کمپیوټر ته موږ مختلف انسټرکشنز ورکوو. موږ ورته وایو چې فار ایگزامپل دا پروګرام ماته مینیمایز کا. دا پروګرام مینیمایز شو، بیا چې ما په دې باندې کله کلیک کړو دا میکزیمایز شو. کله چې زه په دې باندې رایټ کلیک کوم، کله لیفت کلیک کوم، کله سنگل کلیک کوم، کله ډبل کلیک کوم، نو دا کار چې زه کوم نو دا زه د دو سره خبرې کوم. نو دا کار چې زه د سره کوم خبرې کوم نو دې ته یوزر انټرفیس وایي. یوزر انټرفیس کله چې کمپیوټر ته مونږ هدایات ورکو او د هغه هدایات په رڼا کې هغه مونږ له څه کار کوي، څه پرفارمنس کوي، څه کارکردګي کوي، نو دې ته ویل کېږي یوزر انټرفیس. اوس د یوزر انټرفیس چې دی دا دوه قسمه دی. یو ته ویل کېږي نان ګرافیکل یوزر انټرفیس او بل ته ویل کېږي ګرافیکل یوزر انټرفیس. تاسو ګورئ دلته یو مونږ ووی نان ګرافیکل یوزر انټرفیس دې ته نان جی یو آی ورته ویل کېږي او بل ته ویل کېږي جی یو آی ګرافیکل یوزر انټرفیس. اول راځو مونږه په نان ګرافیکل یوزر انټرفیس باندې خبره کوو. It is a type of interface which run on command base. دا هغه انټرفیس دی، دا هغه د کمپیوټر چلولو طریقه ده چې کم په کمانډ باندې چلیږي. کم لا چې موږ مختلف کمانډز ورکو په هغه بیس باندې دا چلیږي. نو دې ته ویل کېږي نان ګرافیکل یوزر انټرفیس. مطلب دا دی چې دې کې موږ ته څه ګرافیکس په نظر باندې نه راځي. دې کې موږ ته د یو شیز دپاره څه آیکن یا د هغې دپاره د پروګرام څه نښه چې د هغه په نظر باندې نه راځي. خو دلته هر یو کار چې دی په کمانډ باندې کېږي. دا به اوس تاسو ته زه پریکټیکل ښیم. That is also called command line interface. دې ته command line interface ورته وایي ځکه چې ما تاسو ته ووایي چې دې په کمانډ باندې چلیږي نو ځکه دې ته command line interface ویل کېږي. اوس د دې اگزامپل چې دی هغه ډاس اپریټینګ سیسټم دی، ډیسک اپریټینګ سیسټم دی یا لینکس دی یا یونیکس دی. دا کم مخکینی وینډوګانې چې کوم وي لینکس، یونیکس، ډاس دا په کمانډ باندې چلیدي. اوس څنګه دې لپاره زه تاسو ته د پریکټیکل اگزامپل ښیم. دې لپاره زه راغلم دلته د وینډو بټن ته، دلته ما ولیکو CMD مې ولیکو او انټر مې پریس کوم. تاسو ګورئ دا زموږ سره ډاس پروګرام کولاو شو. دا ډاس کې تاسو ته دلته چېرته آیکن یا د پروګرام دپاره څه نښه چې د هغه په نظر باندې نه راځي. خو دلته چې کوم کار کېږي نو دا په څه بیس باندې کېږي؟ په کمانډ باندې کېږي. لکه فار ایگزامپل یو کمانډ لیکم DIR ډایرکټري. نو دا داسې ده لکه څنګه چې مونږ په فولډر باندې ډبل کلیک کو او هغه زموږ ته یو فولډر کولاو کړي او په هغې کې مونږ ته مختلف فایلونه په نظر باندې راشي. بیا مونږ چې ولیکو چې D ډبل ډاټ مطلب دا چې د C نه D ته واوړه، دا D ډرایو ته لاړو او اوس که دې نه زه وتل غواړم نو EXIT ایگزیکټ به ولیکم نو زه به ترې وځم. نو دې مطلب دا شو چې په دې کې به هر یو کمانډ چې کار کوي نو دا به څه په بیس باندې کار کوي؟ دا به هر یو کار چې چلیږي نو به کمانډ هغې زده کول پکار وي. که چاته کمانډ نه یاد نو دا به کار نه کوي او بیا به زموږ هغه اپریشن چې دی هغه به فولفیل کېږي نه، هغه به زموږ سره هغه شانتي کار نه کوي. نو دې وجه باندې دا نان ګرافیکل یوزر انټرفیس و چې په کم کې موږ ته هېڅ ګرافیکس په نظر نه راتله، د پروګرام دپاره څه نښه په نظر باندې نه راتله، بلکې پوره کار چې کم چلیدو نو دا د کیبورډ د کمانډ په تھرو باندې چلیدو. نو مطلب دا چې په د لینکس کې، یونیکس کې، په ډاس کې به ماوس کار نه کولو. دلته به ټول کار چې دی هغه به کمانډ باندې کېدله. چاته به کمانډ یادو
نو هغه به دا کمپیوټر اپریټ کولی شو، هغه به چلولی شو. که چاته به کمانډ نو یاد نو هغه به دا کمپیوټر نشو چلولی، ځکه مخکې کمپیوټر اپریټ کول دا ډېر ګران کار و. اوس کمپیوټر چې دی دا استعمالول انتهایی اسان دي او ایون دا چې سکول نان سکول ګوینګ چې کم لاس ماشومان سکول ته هم نه تلي هغه کمپیوټر اپریټ کولی شي. دویم نمبر اگزامپل، دویم نمبر ټایپ چې دی هغه دی ګرافیکل یوزر انټرفیس. ګرافیکل یوزر انټرفیس دې ته جی یو آی ویل کیږي، ګرافیکل یوزر انټرفیس. It is a type of interface in which there are all program exist in graphics form. دا هغه ټایپ دی چې په کم کې دا پروګرام چې دی دا په ګرافیکس فارم کې موجود دي او د هغې صحیح ویت پراپر سیمبل د هغې خپل نښی which is called icon او دغې نښې ته ویل کیږي icon. All modern interfaces are GUI. نن سبا چې څونه انټرفیسز دي، څونه اپریټنګ سیسټم دي، دا ټول GUI دي، ګرافیکل یوزر انټرفیس دي. اوس ګورئ د دې پریکټیکل اگزامپل زه تاسو له داسې درکمه چې تاسو دا کومه وینډو استعمالوئ په خپل کمپیوټر کې چې تاسو سره کوم دا وینډو انسټال ده، نو تاسو ګورئ چې د هر پروګرام دپاره ستاسو سره خپل سپیسیفیک سیمبل دی. فار ایگزامپل دا سیمبل موږ ته دا شو کوي چې دا ورډ چې دی دا ورډ شو کوي. زه د ایکسل لپاره د هغې خپل سیمبل دی، د پاور پوینټ لپاره د هغې باندې کلیک کوم پاور پوینټ ماته کولاو کی. دغه شانتي موزیلا فایرفاکس باندې کلیک کوم، موزیلا فایرفاکس په سیمبل باندې کلیک کوم نو موزیلا ماته کولاو کی. که مونږ په پکچر باندې کلیک کوو نو د پکچر هغه پروګرام مونږ ته کولاو کی. نو تاسو ګورئ چې د هر یو پروګرام دپاره په دې کې خپل خپل د هغې دغه دی آیکنز دي، په هغې آیکن بیس باندې دی چلی. نو دې ته ویل کېږي ګرافیکل یوزر انټرفیس. او ځکه نن سبا چې کوم ماډرن اپریټنګ سیسټم دی نو هغه ایډوانس په دې دی چې هغه ګرافیکس یوزر انټرفیس دی، نو هغه په اسانه باندې هر یو کس هغه اپریټ کولی شي، ماشوم هم اپریټ کولی شي. ما تاسو ته وختي اگزامپل درکو چې ایون دا چې کم ماشومان داسې چې هغه سکول ته هم لا نه تلي، هغه هم ځان ته په موبایل باندې په کمپیوټر باندې ځان ته گیمز راړی، یوټیوب راړی او په هغې باندې ځان ته خپل خپل ویډیو چې دي هغه پلی کوي. نو دا وجه دا ده چې دا نن سبا چې کوم ماډرن اپریټنګ سیسټم دی، که هغه انډرایډ دی، که وینډوز 7 ده، که وینډوز 8 ده، که وینډوز 10 ده، که وینډوز 11 ده، دا ټول چې دي دا ګرافیکل یوزر انټرفیس دی او دا په اسانه باندې اپریټ کیږي. امید لرم چې دا لیکچر به تاسو پریکټیکلی هم زده کړي او ما چې کوم دی تیوري تاسو ته بیان کړو دا هم ستاسو ذهن ته کوشوي. اوس ورکړئ اجازه خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم د الله په امان.